između tomate, pizza, chapuna, kebab, da aftari da paradi, or da kalvat, da khurmadi, da milkshake di, or da zmamak di, da chay. Da tur chay kom na, or aji sabe da shidu wala kai, shidu gaya tur kai. ای چاپونه دی ډیر ښه پخه سوالی ډیر مزدار پخه سوی اور بس سفتاری مو مبارک سنن پنځوشتم ده سبا د خیر سه شپږوشتم ده او وشتم شپه ده بس دا دوام ډیر وسره بخپلې خاطیات یوم الدین اور دغه کول ډیر وایست اور لا اله الا الله و دولا شریک له الملک و له الحمد الله کل شین قدیر دعوایست اور بچی چی دعاوی مو ازده دیغای باز کشا و خواگر زی کار کوی بیارا بناتی نافی دنیا بسو جده کم پا آغا کم ویرا بخفر لی ولی والده ولی المومنین یوم یکوم ویستا اللہ دی مشو طولو بخشی اللہ دی مشتا ادایت راکی اللہ دی در رمضان بعدم دغای لکمیشی در عرشی چا بیری جو در غیبت در دروغ در عرشی چا خدای د روزې بعد هم دغه توفیق راکړي چې موږ دغه رنګه ښه بندګان رمیږ ټولو څه جوړ سي اور الله دې موږ معاف کړي او زما د مغفرت هم دعا وکړي اور الله ماته د صحت دعا وکړي بس خدای دې ته تم خیر پیش کړي موږ ته دین پیش کړي واړه اسلام ته دې پیش کړي خوشحاله اوسئ خوشحاله اوسم الله حافظ الله حافظ دا زما د نن روزه مات دی زما په دوا باندې دونه یقین دی چې دوا ډېره کېږي زما مور به ماته ډېرې دعا کولې اور ډېر دعا به راته کولې زه به ډېر ارمان والم چې زه ډېر لرې لاړم نو زه به ډېر پادل ما خپل د مور و پلار څخه دوني وخت نه کوي تېر اتلس کاله په عمر زه دلته رالمه اور خپل د بچیان سمې ډیر وخت تیر کی تقریبا لیکن د بچیانم خدای دې ژوندۍ روغ ستای د ټولو غلري خدای دې کامیاب کی خدای دې خوشحاله کی خدای دې زندگی ورکی خدای دې مش ټول ته زندگی راکی مش ته دې د توبې موقع راکی اور الله پاک دې مش ار قدم چې ار لفظ چې مش وای الله دې راک پاک دې راک قبول کلا نو وای ته به ورته الله پاک د شایسته نومونه اخلي بیا به ته دعا غواړې اول به توبه کاږي بیا به دعا غواړې دا نه چې توبه نه وباسي بس دعا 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 چې دا راکي هغه راکي هغه راکي نو که د سیت زندگی د نیکارو د پاره اور دا رنګه بس د نن د پاره مې دا ته ته جوړ کړي بیا بعد کې چیزې واچوم په بابوک پلیټو کې پوستای ته تشکارا کما بس په مخه مشسه الله حافظ او دفتاری دوه خو به ستیږم ازده یي موږ به هم په کوچنیوالي موږ به بیا په کوچنیوالي باندې ویلې روزه مې نیول د خدای ستا دپاره ما ته وینو کو خپل بې وخته چې بې خدای بې وقایه واقعه دا رنګه به مو ویلې په پښتو کې نو دلته خو بیا دا رنګه دی چې ماته عذاب زما وابتلات العروکو و اجر ثبت انشاءالله له ورا اوس چی جوړې اوس د روزه ماته پاره زه په خان روبزه جوړوم هاي روبزه او څنګه جوړیږي دا د جوړیږي اول دا کی بات شي دای اور دین ابل شي دي چې جوړم دا خو دا د دې چې جوړ کوم ا شو شتي شکی اچه و شي دي واو اوس جوړ شو اوس ودر اوس لا جوړ نه دي رو ابزا د پاکستان راسي کې چې لندن هم کم نه دي اوس یې بکسو پدېم Thank you.
Os osua. Osu. Da chorsu. Da chimu isto já o cubo, aveita e te descara a cura no zamato. Tari de para te choro? Kabab. Oh. Assalamu alaikum. Rasi vias machano gori de rosa matra. Da rule de mix vegetarian or di. Or vegetarian amdi or agamdi. Meat amdi. Or us rosa mata ganta yoni maganta pata da. Nu vezi de dua de parzante arunci via dua kawama. Nu da de nan da par da da shiandi. Pece de să jau cum să vei tăi tăi dăși cară, că ori mie vei răvâi ala mâine ca a fun, că rim tău pe la popo, anii, ori ana de zan de pară, anii de gărdă de pară, ori doa vidiri, că vei mijem doa vidiri tăcău, da din în pinți viștăm sus, să va uștăm, da si rală, da si tere, sua, ori dai de bărăcătul mea asta, ci că la insanul îi zău, چیست برای پخوم بس یا سنویچ پای جور که میشه چی روزه را چیست اخفال زر خوشحاله چی تیوشای جور که لیش خوشحاله و که لیش اغا و که دامیم تیار سواله اور دامیم تیار سوالوه اور چیپس و چیز کباب ان پیزا افتاری ده پارا اور بس دوال بایو بل تکو دا د چې څور کړی دی دا چې غوشه د چاپ دی بیک چاپ دی اور دا تورمرچ مالګه چری ټماټر ریش اور پیاز اور شیملا مرچ دی هاي ګور زفه ریش په یی دی شه په یی دی اور پیزا افطاری د پاره دا Позникай. Значи дюрку. Я его шкни. Да, мы втали до пары дай. Алло, она? Да, чисти дюрка ли до роза мата пара? Да, чопти, бэк чопти. Да, подики лесена тракти, пиазди, чари томатор ди. Ор шимла мрэч ди, тур мрэч умалга. Бас. Убы мене ди врачу, лихпала похуй. بل چیش خروب روزه باید؟ در پاره دی پیزا دا اور رول دی چکن رول دی که وچتیرین دی اور داب جوره او اور دا فراتی دالوا سره بخون